چاپشیو پکلی کی د جالونه بچی را پریوزی اوس هم د کلی ماشومان ورسره لوبې کوي اوس هم واړه ونو ته جالو پسې پرخیږي د سر د پاسه یې مرغۍ الوزي چیاڼې کوي اوس هم د کلي ښځې سوټي په دیوال ورته پي او ورته لاندې په ډیران کې ماشومان لوبیږي د بوساړې سره ټوکری د بوسو ډکوي او خوا کې اخور باندې څاروي پرشیږي پړي شلوي اوس هم د کلي ښځې هغسې بیدارې اوسي اوس هم د بانک په کوکه ویښې شي په کار اخته شي اوس هم د غوا میخو ونډې دي د تورسرو په سر اوس هم د ښځو د ویښتو نه د غوجلي بوځي په غواو لشونو باندې هغسې مچان بڼېږي د مندانو غړمبا اوس هم د سحر زیرې راوړي د دوڼی خوا نه ګیر چاپېره ماشومان تاویږي د بلنګو سره نښتې کوچ په ژبه سټي چرته پته کړه غرمه د ډیرانه په خوا کې د میمونه یې پته نارې قلپۍ اوس هم پرته ده د نورو لوی خانه کې توره مزغاوه لیدې شي ورسره جخت څوک به برسرې څوک لکان پخوي اوس هم د بره ملک ګودر باندې د کلي پیغلې تودو منګي په سر د چرګ په بانګ اوبه ټکوي د پلار نیکه شمله اوس هم د جنکو لاس کې ده د زلمورونو کچه پوزې نن هم خویندې راغی څوک راته غوږ ته رانږدې شو وی د کوم وطنې چې داسې یو په یو تپوس کوي مقصد دې څه دی یا خو ستا هم جوړې استوګ نچرې کلي کې به چې داسې هر څه نه خبره یې پوښتنې کوې ستا د پوښتنو جواب دا دی چې همدغسې ده اوس هم د کلي ښځې هغسې ړندې کڼې دي د جهالت تورې تیارې تینه چاپېره تودي د وطن مور د بې خبرۍ په خوب اوده پرته ده.